اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د مسول پروګرام ته ښه راغلاست. موږ تاسو مخکې فایل مینو، هوم مینو، انزرټ او ډرا مینو ویلي. نن له خیر سره چې وایي ډیزاین مینو یا ډیزاین پیډ، دا موږ څه وخت استعمالولی شو؟ دا موږ هغه وخت استعمالوو مثال کله چې موږ تاسو په مثلا یو کتاب موږ لیکلی ده یا پروپوزل هم لیکلی ده، هغې کې موږ ډېر زیات هیډینګ شیان کړي دي، خو یو میاشت وروسته موږ ته مثال پته ولګېد چې نه معلوم شو موږ ته چې هغه لیکل چې دي دغه ډیزاین باید موږ چینج کړو، یا لکه دا رقم کوم شی چې ما ورکړی دا شی ما ته داسې ښه نه ښکارېږي، که دا بل رقم شی به ورکړو مثال ډېر ښه ښکارېږي. نو د دغې لپاره موږ د څه کوو، دغه ډیزاین مینو موږ یوز کوو. نو راول راځو ډیزاین ته. خو دغه ډیزاین هغه وخت موږ که چېرته دې کې مثال ډیزاین مې که چېرې دغه تیمز چې ساده لیکل وي، مثال هیډینګ شیان پکې نه وي شوي، نو دا څه شی کوي، دا تیمز خاص پکې کار نه کوي. ګوره زه ګوره کلیک کوم، هېڅ خاص کار نه کوي. نو دې لپاره موږ تاسو اول چې وي ته هیډینګ شیان ورکړو. هیډینګ شیان مو ورکړو او راځو هوم مینو ته. هوم مینو کې دغه هیډینګ شیان چې دا ډېر سټایل چې دا ډېر اړین شیان دي، دا به ستاسو زده وي ځکه دا ډېر زیات پکارېږي یو کتاب لیکلو کې، پروپوزل په لیکلو کې. نو راځم دغه تاسو ته چې تاسو ښه صحیح پرې پوه شئ، راځم دې ته د ما کلیک کوم، دې ته مثال لیکم ټایټل، دا منځته کوم، ورپسې چې دا د واټ از کمپیوټر دې ته هیډینګ ورکوم، دې ته هیډینګ ورکوم مثلا هیډینګ 1. هیډینګ 1 دغه ته مثال یو سټایل ورکو، لکه څه شو دغې ته دې ته یو هغه ورکو، مثال دا ورته راولم، ورته دا هغه ورکه، دې ته هم دا رقم ته ما ورکوم، ځکه چې دا ټول یو کټګري ده که نه، دا ټول شی ده هیډینګ. هیډینګ 2 هغه وخت کې موږ استعمالوو چې کله چې هیډینګ مثال د هیډینګ دا کټګري ختمه شي بله کټګري پیل شي، نو دا به هم چې کومه هیډینګ 1 به کوم. اوس که چېرته دغه لیکل موږ تاسو په هیډینګ مثال دا سب ټایټل کې راولو، کله چې بیا موږ تیمز اپلای کوو نو دې کې هم تغییر راځي، او که دا مثال سب ټایټل کې رانولو بیا تغییر نه راځي. زه دا تاسو لپاره سلیکټ کوم، د لاندې سب ټایټل کې زه نه راولم چې تاسو بیا صحیح پرې پوه شئ چې ګوره کوم څه تغییر پکې راځي، چې سب ټایټل کې ما دا راوستم. اوس فرضو کې دا رقم د مثال ډېر زیات لاندې ډېر نور ډیټا هم د تاسو داسې عنوانونه چې د هیډینګ جوړوئ تاسو. اوس دغه شیانو رنګ چینج خو موږ د هوم نه هم کولی شو. هوم مینو کې د کدی نه چې ورته هم دغه رنګ چینج کا، فانټ چینج کا. خو دا که چېرته سل پاڼې وي موږ تاسو ته ډېر سختېږي، چې دا موږ ټول تاسو په یو وار مثال یو دانه چک کوه او بیا رنګ یې او فانټ د شیان چینج کوه. نو د هغې لپاره موږ څه کوو، ډیزاین کوو، ځکه په یو وخت ټول موږ ته بدلوي. زه دا کنټرول زیډ وکړم چې دا سوچنګ دې ورک شي. نو اوس راځم ډیزاین مینو ته. ډیزاین مینو کې اول به دلته ورته دغه ډاکومنټ فارمیټینګ دلته ورته اول دغه شیپ واخلئ چې کوم شیپ تاسو خوښېږي، دا لیکل کومه سې راشي. لکه زه ورته اوس مثال هغه مثلا دا ګوره په یو وخت کې څومره هیډینګ چې استعمال شوي وي دغه ټول شی کوي، ټول هغه رنګ ورکوي، فارمیټینګ ورکوي. بیا راځو د تیمز ته. اوس تیمز ته راځم، ورته یم دا شکل یې ماته که، دا شکل یې که. ګوره په یو څومره چې هیډینګ استعمال شوي 200 پاڼې 100 پاڼې وي، دا هیډینګ ټول عمومي ټول موږ ته دا رقم دا شیک ورکوي. زه ورته یم ما دا خوښ شو پکې دا ډیزاین، ګوره دا رنګ شو. اوس راځو کلر ته. که چېرته مثال دغه ډیزاین دغه څه موږ خوښ شولو، خو دې کې دغه کلر یې موږ خوښ شوی نه ده. زه ورته یم یوازې دا فونټ صحیح ده، دا فونټ ته نه دغه لیکل صحیح ده، یوازې دا چې دغه شیان ته چینج ورکړه، رنګ ته ته نه چینج ورکړه. نو راځئ باندې کلیک کوم، ګوره دلته موږ تاسو مختلف رنګونه سلیکټ کولی شو. زه ورته یم دا صحیح ده. بل راځو فونټ ته. فونټ کې چې کوم رنګ صحیح ده، خو دغه لیکلو کې سټایل کې لږ تغییر راوله. ګوره ورته یم دا صحیح ده. بیا راځو پاراګراف سپیسینګ. پاراګراف سپیسینګ څه معنا؟ دغه پاراګراف د خطونو د لیدنو چې دغه منځ کې سپیس راوله، خالیګاه راوله. ګوره دا خالیګاه سپیسینګ پکې دی راولي،
ګوره سپیسینګ څومره پکې راغی ورته معنا صحیح ده. بل دا افیکټ څه معنا؟ افیکټ چې دا موږ تاسو لکه موږ شیپ دا په شیپ باندې اپلای کولی سو په خط باندې دا نه اپلای کېږي. راځم انزرټ مینو ته او انزرټ مینو کې دلته یو شیپ اخلم فرض کړه دغه ټرینګل چې دی دا مستطیل دغه ما دغسې سلیکټ کړ. اوس راځم بېرته ډیزاین مینو ته. ډیزاین مینو ما چې دلته راغلم دلته چې کوم ورته یم افیکټ دلته موږ سره مختلف افیکټ دي. ګوره تاسو ښکاري که چېرته مثلا دغه کتاب کې یا پروپوزل کې ډېرې تاسو هغه استعمال کړي وي شیپ نه ټول شیپونو ته په یو وخت کې دا رقم ته تغییر موږ ورکولی شو. ګوره ټول څومره چې شیپ کار شوي ټول چینج کوي. زه به دا رقم دا ډیلیټ کوم دا خو وشو. بل دا اوس راځو واټرمارک. واټرمارک څه معنا؟ واټرمارک موږ تاسو هغه وخت کې کوو چې مثال زموږ تاسو ډاکومنټ دی ډیټا دی موږ تاسو غواړو چې هغه مثال ځان د فکر وکړه یا لکه انحصاري غوندې کوي که هر څوک دغه ډیټا بل څوک راځي دغه ډیټا د موږ یا کوم ارګنایزیشن راځي موږ دغه ډیټا کاپي کوي نو څه شی کېږي موږ ته د هر څه ډیټا چې ده هلته موږ نوم هم ورسره کاپي کېږي. ډیټا نشي کاپي کوی. نو دې ما زه کلیک کوم کله چې ما کلیک کړو موږ تاسو ته اول نه مختلف ډیزاینونه موږ ته راکړل شي. تاسو سره کوم دغه غواړئ واټر مارک غواړئ ورته یې دغه شکل باندې هغه یې کړه. که چېرې تاسو مثلا انټرنیټ ولرئ د دې څخه هم نور د هغه تاسو شیپونه د انټرنیټ څخه اخیستلی شئ. ورته ما دغه ماته هغه کړه. ګوره دا شی کې دا ګوره دا رقم لیکل راغلل دا د کتاب هر څوک چې دغه ډیټا راځي کاپي کوي کټ کوي نو هلته چې پیسټ کوي نو دغه زموږ دا واټر مارک دا هم ورسره هلته راځي ځکه عکس نشي کولی. نو دا خو د کمپنۍ نوم شو. دا اوس کوم خپل نوم ته اړو. بیا راځو واټر مارک باندې کلیک کوو راځو کسټم واټر مارک. دلته مثال د خپلې کمپنۍ نوم لیکو. دا خو انګلیش ژبه ده. مثال کومه ژبه پښتو کې لیکل کوئ مثال دا باندې کلیک کوئ پښتو ته بیا واړوئ. دلته معنا انګلیش دی دا دې باندې څه شی کوئ دا به پاک کوئ ټکسټ کې مثال لیکم ABC سره ABC کمپنۍ فنډز مثال دغه لیکلو سټایل کوم رقم ورته یم لیکلو سټایل دا رقم ته دا سایز اټو سایز خپله پرېږده ځکه چې څومره چې مثال دغه کمپیوټر خپله پوهېږي هغومره اندازه ورکوي. که چېرته تاسو نه غواړئ چې سایز یې هم جوړ کړئ نو بیا دې څخه د سایز اندازه یې هم غټه وړه کوي. کولی شئ ورته هم نه اټ وایم صحیح ده. دلته ورته فنډ کلر کې چې رنګ ورته ټاکو ورته فرض کړه دا رنګ دا چې کوم زه اپلای کوم. کله چې اپلای کوم ګوره دا رقم ته راځي. که چېرته مثال ګوره رنګ سور شو که چېرته ورته یم نه هاریزنټل یې که سیم له وراته پې اپلای کوم خط یې هغه که ګوره خط دا رقم ته بیا راغی. زه ورته یم بېرته نه دا رقم ته یې که بیا زه اپلای کوم خط سرې براوله. او که چېرته د سیمیټري ټرانسپورټ پیرنټ چې ده دې نه کلیک لرې کړم او دا اپلای کړم نو دا شي خط تازه موږ ته راښایي. دا ګوره تیز والی ورته یم نه پیکه یې راخو ځکه چې نور خط بیا صحیح نه ښکارېږي ورته یم نه پیکه یې که. که چېرته مثال نو واټر مارک غواړئ نو واټر مارک یې کلیک یې که او اپلای که سوچ واټر مارک چې لیزې څخه هم ختمېږي. او که چېرته واټر مارک کې موږ پکچر وغواړو دې باندې کلیک کوم راځم دې ته زه آفلاین ورک آفلاین یې که نو لکه چې هر چېرته موږ تاسو خپل عکس وي هغه له کمپیوټر څخه راخلو. مثال لوګو وي داسې مختلف شیان تاسو راخیستلی شئ غواړئ خپله ډیټا شي کوئ سکیورټي غوندې کوي چې تاسو ډیټا کاپي نه ورته یم دغه لوګو ده دا لوګو ماته هغه انزرټ له شی کوم اپلای بیا کوم. نو کله چې دغه اپلای کوم ګوره دا لاین تاسو ته ښکاري ګوره هغه لوګو راغله. که چېرته مثال تاسو غواړئ د دې لوګو اندازه غټه کوئ مثال اندازه یې دغه ځای څخه غټه وړه کولی شئ. او که غواړئ مثال دغه ګول لږ تیز دې ښکاره شي دغه نه کلیک لرې کوم او دا بیا اپلای کوم نو چې شی کې ګوره هغه د رنګ ور تیز ښکاره سو.
بیا که چېرته مثال تاسو راسئ مثال واټرمارک ته بیا راشئ او غواړئ ریموف یې کوئ واټرمارک ما په کار نه ده ګوره ریموف شو. بل راځو پیج کلر. پیج کلر څه معنا؟ پیج کلر کې موږ تاسو کولی شو پیج ته ټول عمومي پیج ته ټول یو رقم رنګ ورکړو. مثلا دا ګورده مثال نو کله مثال دا ګوره دا کلیک زیړ رنګ یې ورکړو. بیا راځم ورته وایم نو کلر رنګ مو ورکړه سپین یې کړه بېرته او ورته وایم نه د مور کلر کې دې څخه موږ نور رنګونه هم موږ تاسو ورکولی شو. مثلا ورته وایم دا رنګ دا رنګ دا رنګ ګوره دې څخه کسټمایز څخه هر رنګ چې تاسو کلیک کړئ دلته مثال موږ ته هغه ښیي شو موږ ښکاري مثال غواړو دا رنګ یې تیز کړه سلو یې کړه ورته وایم دا رقم ته یې کړه رنګ یې مثال برابر یې کړه نو چې ټول پیج دغه رنګ اخلي. بیا راځو پیج کلر دا او که چېرته مثال وغواړو دا فیل افیکټ کې چې کېږي څو رنګ یو ځای کوو پکې مثلا یو زه کلیک کوم وان کلر یو رنګ یې کړه مثلا ورته وایم چې شی کړه دا رنګ کلر ورکړه ګوره بیا دغه چې کېږي دا ګوره کومه سي مثال غواړئ دغه رنګ کوم رقم ته ولاړ ورته وایم دا رنګ صحیح ده زه اوکې کوم ګوره دا رقم راغی. بیا زه مثال پیج کلر ته فیل افیکټ کې فیل افیکټ باندې بیا زه کلیک کوم دا درته وایم ټول رنګ یې کړه یعنې دوه رنګه ورکړه یو رنګ همدا صحیح ده بل رنګ ورته وایم چې نه بل رنګ یې مثلا کوم رنګ وټاکم دغه شین کې هم دلته هم موږ ته بیا هغه ښیي چې مثلا تاسو شین کې کوم رقم غواړئ چې دغه رنګ موږ تاسو ته راولو ورته وایم دا رنګ صحیح ده ګوره داسې ریبه ریبه بیا زه کلیک کوم ګوره دا رقم ته راغی. تاسو اکثر به کیټالوګ یا دا نور شیان تاسو بازار کې لیدلي وي چې سره رنګه وي ډیزاین ورکړي هغه دغه ځای نه رنګ ورکولی شئ تاسو. بیا راځم فیل افیکټ ته دې ته ورته چې کوم دې ته ورته وایم ریسیټ دې باندې چې کلیک کړي مثال دغه نور شیپونه موږ ته راکړي ورته وایم دا راګوره بیا ورته وایم نه دا رنګ یې راکړه په دې کې هم ګوره موږ ته هغه راکړي چې کوم رقم تاسو مثال غواړئ کوم تاسو ښه ښکارېږي هماغه هغه یې زه ورته وایم داسې ما کار کړه ګوره دا رقم راغی. مختلف تاسو دې کې تاسو رنګ دې ته ورکولی شئ. بیا راځم فیل افیکټ ته فیل افیکټ دې ځل راځم ټیکسچر ته ټیکسچر کې چې ریډیمیډ له کمپنۍ څخه رنګونه موږ ته راکړل شوي دي MS Word پروګرام لخوا ورته وایم دا رقم رنګ ورکړه لیکلو ته دا رقم ښکارېږي. بیا راځم مثال فیل افیکټ هغه ته فیل افیکټ ته بیا دې باندې زه کلیک کوم بیا دې باندې اوس راځم دې ته پیټرن څه معنا دې کې موږ تاسو خپل یو رنګ جوړوو ټیکسچر کې خو خپله کمپنۍ موږ ته راکړي کې موږ تاسو خپله جوړوو مثلا دې کې ورته وایم زه دغه شینه کومه څه ښکاره سي ورته وایم دغه پکې ډیزاین پکې جوړ کړه. بیا راځم بیکګراونډ کې هم بل کلر ورته ټاکم ورته وایم دی دا هغه شین سو دا ورته وایم دا رقم سور یې کړه څه ښه ښکاره شي سور کوم رقم ورته وایم راشي ورته وایم دغسې یې کړه دا ډیزاین ورکړل تاسو موږ پریویو ښکاري سمپل یې لیکلی ده دا کله چې کلیک کړې ګوره دا رقم ښکارېږي. بیا راځو موږ تاسو ته حکس هم ورکولی شو. بیا راځم مثال فیل افیکټ ته راځم پکچر ته پکچر کې چې کوو سلیکټ کوئ دا ورته وایم آفلاین یې کړه براوز مثال چې زموږ عکس ده هغه عکس خپل د کمپیوټر څخه راخلو مثلا د ډیسکټاپ کې هم دا لوګو ورته وایم دا لوګو هغه پکې راغلی انزرټ یې کوم ګوره دا رقم ښکاري دا کلیک کوم ګوره دا رقم ته راغی. اوس که څومره لیکل تاسو ښکته وګورئ په هر پیج کې به دا رقم ته لیکل راځي. بیا ورته دلته راځم دلته ورته وایم نو کلر هېڅ شی مه ورکوه. بل د دې کې پیج بارډر پیج ته موږ بارډر شیان ورکوو مثلا دا ګور نن دا مثال دغه نه دا بوکس کې دا بوکس په شکل یې ورکړه مثلا شیډو په شکل ورکړه 3D په شکل کې ورکړه دا مختلف هغه راځي مثلا زه دا ورته وایم دلته راځم بوکس په شکل کې دلته ګوره کوم رقم دی هغه ورکړو ورته وایم دغه صحیح ده کلر یې کوم رقم ته ورکړو کلر یې ورکړه ورته وایم سور رنګ ورکړه او ګوره ویټ اندازه یې ورته وایم دغه صحیح ده مثال ګولې ګور اپلای ټو هول ډاکومنټ باندې څومره پیج چې دی ټول پیج ته په یو بارډر ورکړه دا زه کلیک کوم ګوره څومره تاسو موږ ښکته راځو هر یو پیج ته چې کېږي
دغه بارډر ورکړی ده. بیا زه ورته راځم چې مثال دې باندې کلیک کوم ډیزاین شان خو همدا صحیح دی. بیا دې باندې کلیک کوم دې کې مثلا فرست پیج اونلی اولی پیج ته بارډر ورکړه نور ته مو ورکړه. هغه کلیک کوم نو د اولی پیج کې بارډر باخلي نور ته پیج بارډر نه اخلي. ګوره اولی بارډر اول نور پیج کې بارډر نشته ده. بیا راځم پیج بارډر باندې کلیک کوم دې ځل ورته وایم ګوره this section all expected first page اولنی هغه ته بارډر مو ورکړه نو ټول ته بارډر ورکړه. دا بیا کلیک کوم اولنی ګور بارډر لري شو نو ټول ښکار څومره چې څومره کېږي ګوره پیج 3 راغی ټول دا رقم دا ګوره پیج 4 څومره چې ښکته کېږي ټول ته چې کېږي بارډر ورکول کېږي. اولنی پیج کې بارډر نه اخلي. دا و زمونږ تاسو ډیزاین مینو سبا ته والا خیر سره چې وي لی آوټ مینو. خدای الله پاک مو سپارم.